او غزل دا پر هر صاحب ارشاد ای چې هسې نه ټول وسوځي بڼه له تا وساته هسې نه ټول وسوځي بڼه له تا وساته هسې نه ټول وسوځي بڼه له تا وساته او نظر مې خامخا د بېلتنه له تا وساته او مقتدر صاحب یې چې لا خو مې ارمان د زلمیتوب پکې ګډېږي لا خو مې ارمان د زلمیتوب پکې ګډېږي او لا مې زړه ژوندی دی لا مې زړه له تا وساته او زه په زولنو د تور زلفو بندیوان خوښ یم پر هر صاحب ارشاد جی زه په زولنو د تور زلفو بندیوان خوښ یم ما د اننګو د تنره له تا وساته او دا د لوږو تندو سره دا د اړ غرمو سره معصوم صاحب دا د لوږو تندو سره دا د اړ غرمو سره او مه مې پرېږده نور مې د هر څه له تا وساته او څانګه د ځوانۍ به راله ستا بېروخي ماته کي څانګه د ځوانۍ به راله ستا بېروخي ماته کي او نوره مې د حسن د غرمه له تا وساته مننه جي څانګه د ځوانۍ به راله ستا بېروخي ماته کي او نوره مې د حسن د غرمه له تا وساته او مقتدر صاحب ای چې خیر که زه تاو شومه په تا مې پرزونه دی خیر که زه تاو شومه په تا مې پرزونه دی او خدای خو دې د ژوند هره لمحه له تا وساته او سپوږمۍ شه شا به کړنګ وهره وخیژه په غرونو پر هر صاحب ارشاد جی ښه شعر ده سپوږمۍ شه شا به کړنګ وهره وخیژه په غرونو او تیارې شوې رڼا جوړه که تیاره له تا وساته او وخته چې د ښو بدو تمیز مې پکې نه وي وخته چې د ښو بدو تمیز مې پکې نه وي او وخته ستا قسم ما دې د ده له تا وساته مننه جي وخته چې د ښو بدو تمیز مې پکې نه وي وخته چې د ښو بدو تمیز مې پکې نه وي او وخته ستا قسم ما دې د ده له تا وساته او پر هر صاحب مقطع ده چې هسې نه حالات راته په شونډو تار پیوند کی هسې نه حالات راته په شونډو تار پیوند کی همیشه شا به زر کوه ټپه له تا وساته ای چې هسې نه حالات راته په شونډو تار پیوند کی همیشه شا به زر کوه ټپه له تا وساته